د لوی او بخون کې څښتن تعالی په سپیشل نامه د ژوندون خبرې ټولګه ته خره غلاست. نن د جمعې مبارکه ورځ د روان لمریز کال د زمری اسد څوالسمه او د اگست پنځمه نیټه ده. په فایل کې تر ټولو مهم د کابل په شمول د هیواد په شمیر ولایتونو کې د امریکا وروستي برید په غبرګون کې لاریونونه. لاریونوال وایي پر خپل خاوره د امریکا برید په کلکو ټکو غندي. د ایمان الزواهری وژنه. اسلامي امارات له درې ورځو وروسته په رسمي ډول وویل د ایمان الزواهری د راتګ او اوسېدو په اړه هیڅ معلومات نه لري. خپل پاکستان پر دې باندې امتیاز واخلي او طالبان په بدنامه. په ایران کې د افغان کډوالو سره ناوړه چلند. په ټولنیزو رسنیو کې ویډیو لاس په لاس کیږي چې ایرانیانو د یو شمیر افغان کډوالو غوږونه د چړې په واسطه پرې کړي دي. باید دې بس خاص وکړي ږغ یې پورته کړي. ایران کوم امریکا او کوم روسیه بل زورور هېواد نه دی. زموږ یو همسایه دی پر ایران خو څه موږ زورور یو. او په بهرنیو خبرونو کې به وګورئ چې چینایي جنگي الوتکې او بیړۍ دویمه ورځ هم د تایوان لور ته اوښتي دي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. زه حکمت الله هوتکیم. کابل او ننګرهار کې ولسي خلکو د امریکا د وروستۍ تیری غندنه وکړه. کابل کې یو شمیر کسانو د تعلیم او تربیه پوهنتون مخې ته راټول شوي او له ځان سره په شعار کې وایي موږ په خپله خاوره د امریکا او د حامیانو برید په کلکو ټکو غندو. په ورته وخت کې د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار او ولسوالیو کې د جمعې لمانځه پر مهال دیني عالمانو او ولسي خلکو د امریکا د وروستي تیری غندنه وکړه او دا برید یې اسلامي امارت سره د شوې هوکړې او هر ډول نړیوال اصولو خلاف کړنه یاده کړه. ولسي خلکو په جلال آباد ښار کې د یوه سوله ییز لاریون په ترڅ کې پر کابل د امریکا وروستی برید وغنده او غږ یې وکړ تر څو په راتلونکي کې له دا ډول کړنو چې د ملتونو ترمنځ نفرتونه خپروي او بد عواقب لري ډډه وکړي. اسلامي امارت د ایمان الزواهری د راتګ او اوسېدو په اړه هیڅ معلومات نه لري. اسلامي امارت په اعلامیه کې ویلي چې دوی ایمان الزواهری د راتګ او اوسېدو په اړه هیڅ معلومات نه لري، خو د امریکې نیشنل سیکیورټي کونسل ویان د پوښتنې په ځواب کې چې د ایمان الزواهری طبي معاینه ورته رشته وویل تایید نه لري، خو ویډیو معلومات ورسره شته چې یو شمیر سرچینو تایید کړی هم ده. سیاسي شنونکي زیاتوي چې د ابر قدرت رئیس جمهور اعلان وکړ چې د ایمان الزواهری مړ دی. د هغه په مرګ کې هیڅ شک نشته، خو زیاتوي چې ایمان الزواهری پاکستان راوستی و تر څو خپل امتیازات ترلاسه کړي. دولتونو ولسمشر جو بایډن د دوشنبې په ورځ اعلان وکړ چې الزواهری په کابل کې د امریکا په بی پیلوټ الوتکې وژل سوی دی، چې د وژل کېدو د خبر له خپرېدو شاوخوا درې ورځې وروسته اسلامي امارت په خپل لومړي رسمي غبرګون کې ویلي دي چې په افغانستان کې د الزواهری د موجودیت په اړه هیڅ معلومات نه لري او زیاته کړې ده د افغانستان له خاورې څخه د امریکا په شمول هیڅ چا ته خطر نه دی متوجه سوی او وایي اسلامي امارت د دوهي هوکړې عملي کول غواړي. د امریکا د جمهور رئیس جو بایډن د ادعا په اړه د اسلامي امارت اعلامیه د روان 1443 هجري قمري کال د محرم د میاشتې پر دوهمه نیټه په کابل کې پر یوه مسکوني کور هوایي برید ترسره شو. په تعقیب یې دوه ورځې وروسته د امریکا جمهور رئیس جو بایډن ادعا وکړه چې په دې برید کې د القاعده مشر ډاکټر ایمن الزواهری په نښه کړی دی. د افغانستان اسلامي امارت د ایمن الزواهری د راتګ او دلته د اوسېدو په اړه هیڅ معلومات نه لري. د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه کشفي او استخباراتي ارګانونو ته لارښوونه کړې چې د پیښې د مختلفو اړخونو په هکله هر اړخیزه او جدي څېړنه وکړي. د افغانستان له خاورې څخه د امریکا په شمول هیڅ چا ته خطر نه دی متوجه شوی. اسلامي امارت د دوهې هوکړې عملي کول غواړي او له هوکړې سرغړونې باید پای ته ورسیږي. دا چې امریکا زموږ پر حریم تیری وکړ او د افغانستان قلمرو یې نقص کړ، دا یې له ټولو بین المللي دی اصول سرغړونه او ظلم وکړ چې موږ یو ځل بیا په کلکو ټکو غندو. د دا ډول پیښو د تکرار په صورت کې چې د افغانستان پر خاوره تجاوز وشي د هر ډول عواقب او مسؤلیت به د امریکا په غاړه وي. د افغانستان اسلامي امارت
خو په ورته وخت کې سیاسي شنونکي زیاتوي چې په کابل کې د ایمن الزواهری وژلو کې هیڅ شک نشته، خو زیاتوي چې پاکستان له اسلامي امارت په دوستۍ کې دښمني کوي او وایي دا ستر خیانت له اسلامي امارت سره پاکستان وکړ چې ټولو خلکو ته روښانه ده. دا سل فیصده تثبیت دی چې دا سړی مړ دی. په دې خاطر رئیس جمهور د یو ابر قدرت ضعیفه خبرې هیڅ وخت نشي کولی. په دې خاطر که طالبان یې تایید کړي کېنه کې که طالبان ووایي که ونه وایي، ایمن زواهری په کابل کې په شیرپور کې په دغه کور کې ویشتل شوی دی. نو په دې خاطر سره طالبانو ته پکار دا و چې داسې اشتباه یې نه وای کړی چې تر اوسه پورې دوی هیچا په رسمیت نه دي پیژندلي، د دوی هیچ چارې سمون نه لري، دوی تر اوسه پورې هیڅ مشروعیت نه لري. او بیا ایمن زواهری د القاعده رهبر په افغانستان کې پیدا شي، دا ستر خیانت د طالبانو سره پاکستان وکړي. او دا عمدن پاکستان دلته راولېږل چې خپله پاکستان پر دې باندې امتیاز واخلي او طالبان په بدنامه کړي او طالبانو ته پاکستان په دوستی کې دښمنی ورسره وکړي. خو شمیر نور بیا د زواهری وژل په افغانستان کې یو نوې لوبه بولي. خو د اسلامي امارت ته وروستي دا په غبرګون چې وایي په کابل کې د زواهری د حضور څخه خبر نه و، نو د دوی په خبره د نړۍ ټولې ادارې سمې دي چې په افغانستان کې وسله والی ډلې شتون لري. که څه هم د زواهری وزیر کېدل په افغانستان کې دا یوه لوبه ده، په دمه د ټول خبر دي، طالبان هم خبر دي، ځکه دا په طلایي باندې داسې کار ترسره کېدلی امکان نه لري نه کېږي. خو بیا هم که طالبان داسې یو دریځ غوره کوي یا اعلامیه ورکوي چې دوی د مالک په حیث باندې د کور مالک خبر نه یو د راتګ د زواهری او د اوسېدو نه، دا نو د امریکا هغه ادعاګانې چې مخکې به یې ویلې دلته داعش ته او دلته القاعده دلته د القاعده مشر ده، دا ټول ته د پخلی کوي، ځکه هغوی وایي خو طالبان خبر نه دي له خپلې خاورې نه، کنټرول نه لري په دې خاوره کې، ځکه د ما دا رښتیا ده. او له دې نه وروسته هم که هره ډله تپله اعلان کوي چې په افغانستان کې موجوده ده، باورونه دا دي چې ایمن الزواهری د اسلامي امارت واک ته له رسېدو سره سم له خپلې کورنۍ سره کابل ته راغلی و. سیمه او نړۍ دې د افغانستان لپاره بنیادي کارونه وکړي. کارپوهان وایي سیمه او په ځانګړي ډول متحده ایالات دي د بشري ناورین د مخنیوي لپاره خپلې بشري مرستې له افغانستان او افغانانو سره دوامداره او زیاتې کړي. دا په داسې حال کې ده چې سیګار تازه ویلي امریکا متحده ایالاتو په تیر یو کال کې له افغانستان سره 800 میلیونه ډالره مرسته کړې ده. د یاد ادارې په وینا ډېرې مرستې یې اړمنو ته رسولې او ځینې پیسې یې د افغانستان په روغتیایي برخه کې په مصرف رسولې دي. د اسلامي امارت له راتګ او د جمهوري نظام له پرزیدو سره سم د نورو ستونزو او تحولاتو سره سره په کور دننه ټول اقتصادي پروژې په ټپه ودرېدي چې په کار بوخت خلک یې اوزګار کړل. تازه سیګار ویلي امریکا په تیر یو کال کې افغانستان سره 800 میلیونه ډالر بشري او روغتیایي مرستې کړې دي. څېړونکي د بشري مرستو په پار له نړیوالو مننه کوي او باور لري چې نړۍ به خپلې بشري او نقدي مرستې افغانستان سره دوامدار وساتي. نړیوالو هیوادو خپل بشری مرستې زمونږ د ولس او زمونږ د هیواد سره تر سره کړی دي او زه مطمئن یم چې نړیوال هیوادونه به په راتلونکي کې هم د خپل توان او هڅ په اندازه باندې د افغانستان سره افغان ولس سره خپل بشری مرستې ته ادامه ورکړي. بلخوا کارپوهان وایي متحده ایالات باید په افغانستان کې په بنیادی پروژو کار وکړي. دوی زیاتوي بشری مرستې په اوږدمهال کې د افغانانو درد ته نشي دوا کېدلی. امریکا او نړیوال باید د افغانستان لپاره بنیادی کارونه وکړي او د افغانستان په کورنیو چارو کې د لاسوهنې نه کوي. دغه نقدي مرستې هغه هم ډېر په ټیټه کچه ده، د افغانانو درد نه شي دوا کولی، که دوایي کې هم د یو لنډې مودې دپاره یا د موقت دپاره. مهمه خبره دا ده چې دلته بنیادي کارونه وشي، فابریکې جوړې شي، د برېښنا بندونه جوړ شي او داسې نور چې افغانان هلته په کار مصروف شي او د بهرنیانو د احتیاج نه د تل دپاره خلاص. امریکا داسې مهال افغانستان سره بشری مرستې کړي چې د متحده ایالاتو د ځواکونو له وتلو څخه کابو یو کال پوره کیږي چې له افغانستان څخه وتلي دي. هیره دي نوي چې سیګار همداراز ویلي په افغانستان کې 93% خلک د خوړو له کمښت سره مخ دي. په ایران کې د افغان کډوالو سره ناوړه وضعیت
په ټولنیزو رسنیو کې تازه ویډیوګانې لاس په لاس کیږي چې په ایران کې د افغان کډوالو سره ناوړه چلند کیږي. په یوې ویډیو کې لیدل کیږي چې د افغان کډوالو غوږ د چړې په وسیله ترې پرې کوي. سیاسي شنونکي پر اسلامي مرد غږ کوي چې په نورو هیوادونو کې دې د افغان مهاجرینو ستونزو ته رسیدنه وکړي او د هغوی اواز دې واوري او پر داخل کې دې ورته د کار زمینه برابره کړي. پیسه روان کنی بری میکشن پیسه روان دا هغه افغانان دي چې په غیر قانوني ډول ایران ته د کار او غریبۍ لپاره تللي او یو شمیر نور بیا د اروپا په تمه د ایران او ترکیې له لارې په غیر قانوني لارو چارو د خپل ژوند سره لوبې کوي. په ټولنیزو رسنیو کې داسې ویډیوګانې لاس په لاس کیږي چې د ایرانیانو له لورې د افغان مهاجرینو غوږونه د چړې په وسیله پرې کیږي. پر همدې مهال سیاسي شنونکي پر اسلامي امارت غږ کوي چې په ایران کې دي د افغانانو ستونزو ته رسېدنه وکړي او د دغه چارې د مخنیوي لپاره دې په کور دننه د کار زمینه ورته برابره کړي. د افغانستان پر اسلامي امارت باندې غږ کوم دا چې پر سوشل میډیا باندې د افغانستان ځوانان په ایران کې مجبینو یا غوږونه پرې کیږي یا د ډبرو لاندې یا نور بې عزتۍ ورسره کیږي. باید دې بس خاص وکړي غږ پورته کړي. ایران کوم امریکا او کوم روسیا بل زورور هېواد نه دی، زموږ یو همسایه دی. پر ایران خو څه موږ زورور یو؟ اول خو باید خپل ځوانان راوګرځول سي دلې مصروف شي، یا دغه په سمت شمال کې چې کوم والله خیر پر دغه ځای یا په اردو پولیسو کې جذب سي پروا نه لري. اتمی خدا نه ده چا به جهاد کړی هغه به وظیفه کوي. ټول افغانان دي، ټول باید په پولیسو اردو امنیتي ملي کې درس سي، د لې مصروف سي، د ایران او پاکستان څخه راوګرځول سي. یو شمیر نور بیا د بشري حقوقو ضد عمل بولي او پر ځوانانو غږ کوي چې له حوصلې کار واخلي او بهرني هیوادونو ته په غیر قانوني لارو د سفر قول څخه ډډه وکړي. د په ګاونډیو هیوادونو کې کوم قسم ویډیوګانې دی وزي، څومره ظلمونه کیږي، دا خو له هغه چارې دي چې میډیا ته راغلي دي. دا چې څومره ظلمونه په دوی په سرحدونو کې کیږي، څومره دوی په اوبو په نورو د یخنیو د لاسه وژل کیږي او دوی څومره ضرور کیږي، هغه شاید ثبت نسی او ویډیوګانې ته جوړې نسی، میډیا ته را نسی. زه یې لمنم د افغانستان اسلامي امارت د ټولو ګاونډیو هیوادو سره په دې برخه کې خبرې وکړي او د ملګرو ملتونو د سازمان سره، د بشر د حقوقو سره چې وي ډېرې د بشر د حقوقو نارې هم وي، دا هم یوه لویه ستونزه ده. او په زمن کې زموږ ځوانان هم باید حوصله وکړي. په بهر کې مغړې ډوړې نه دی راځوړندې، ډېرې ستونزې دي، د ډېرو خلکو لپاره قبولي هم نشته. د یادولو وړ ده چې دا لومړی ځل نه دی چې د ایران له لورې د افغان کډوال سره ناوړه چلند کیږي، بلکې تر دې وړاندې هم د یاد هیواد له لورې د افغان کډوال سره د ناوړه چلند تر څنګ افغان مهاجرو په زور او یاد او طلب ډول خپلې خاورې وستلې دي. یو ترافیکي پیښې 15 کسان ژوبل کړي دي. په زابل ولایت کې د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالحکیم حکیمی وایي چې د زابل د مرکز کلا د کاکړانو چینی په سیمه کې د دوو موټرو د ټکر په نتیجه کې 15 تنه ټپیان شوي چې د کلات روغتون ته وړل شوي دي. د لارو خرابوالی، له ټرافیکي قوانینو سره نه بلدتیا او د موټر چلوونکو بې احتیاطي په افغانستان کې د ټرافیکي پیښو د ډېروالي عمده علتونه ګڼل کیږي. په دې وروستیو کې د افغانستان له بېلابېلو ولایتونو د ټرافیکي پیښو د زیاتوالي راپورونه ورکول کیږي. د افغانستان په اړه د امریکا او قطر د بهرنیو چارو وزیرانو خبرې. د قطر د بهرنیو چارو وزارت د اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې انتوني بلینکن او محمد بن عبدالرحمن السانی په کمبودیا کې د یوې غونډې په څنډه کې سره وکتل. اعلامیه زیاته کړې چې په دې کتنه کې د افغانستان په اړه خبرې وشوې، خو اعلامیه په دې اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. باید وویل شي چې دا په کابل کې د القاعده شبکې د مشر ایمن الظواهری له وژل کېدو وروسته د افغانستان په اړه د یوه امریکایي او قطري چارواکي لومړۍ غونډه ده. قطر دا مهال د افغانستان لپاره د یو شمیر هیوادونو د سیاسي استازو کوربه دی. سیرابونو له امله د 15 افغانانو په ګډون درویش بې درکه شویو کسانو مړی موندل شوي دي. ایرانی رسنۍ وایي د دغه هیواد د پلازمینې په شمال کې په سیل کې د درویش تنو بې درکه شویو کسانو مړی موندلی چې د هغو په منځ کې 15 تن افغانان هم دي. ایرانی رسنیو د تهران ولایت د پولیسو چارواکو په قول ویلي چې تر اوسه پورې د درویش تنو مړی موندلی
او د دې ان آی از مخ له مخې ورته څرګند شوی چې د هغوی په منځ کې 15 تن افغانان دي او خپل کورنیو ته یې سپارلې دي. د ځینو راپورونو له مخې د تهران په شمال کې د تیرې اونۍ په سیلونو کې لږ تر لږه 200 تن مړه شوي یا بېدرکه شوي دي. امنیتي چارواکي وایي جلال آباد ښار کې یو تن خپل مور او دوه ورونه وژلې دي. د ننګرهار د امنیې قمندانۍ ویان حجرهیي زابلي رسنیو ته ویلي چې تیره شپه د جلال آباد ښار د لومړۍ ناحیې اړوند اربابانو سیمه کې یو کس خپل مور او دوه ورونه وژلې دي. د زابلي په وینا قاتل له سیمې په تیښته بریالی شوی خو پولیسو یې د نیولو هڅې پیل کړي دي. نوموړی زیاتوي د وژل شویو کسانو جسدونه د څېړنو لپاره جلال آباد حوزوي روغتون ته عدلي طب ته لیږدول شوي دي. د هغه په وینا تر اوسه د دغې پیښې انګیزه معلومه نه ده، خو هڅې روانې دي چې ټول جزیات یې په ډاګه شي. د ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه په مننې د ژوندون نننۍ خبري ټولګه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا ښې چاري.